أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بار بار مونږ یا افسران زمون ټوټ کړي لکه دا وایي چې را دیا د امامانو د استادانو دای په ذریعہ چې هوایي فایرنګ یا ون ویلینګ دا خشه نه دي خو زه وایم چې را لکه پاغي باندې اس عمل درآمد کړي دا نه کیږي چې په خپل وګو باندې مونږ دا د خپل بچو کټونو چتو چې ګوري په وای فیرینګ کې بچت چیرې لکه د یو خو خادي بل کور په غم واړی او د عمر چیرې لکه غم جن کی نورو کدی داسې خادي شي خو تاسو تم چیرې کتا سو چیرې زر پیټه کاټوس چیرې په فیرینګ باندې والو زول یو جوړه جامې ته نه جوړيږي او الله غواړي چې لکدار هغه چانه تاسو وګورئ چې چا باندې د الوا د غم راغلي یا راشي خو په دې خپل سترګو وینو او سره داږي کېږي د مونږ عقل ناراضي او مستیم دا مشران تم دا خواست کوم چې لکلا تاڼي ته شکر رسیدلی نه کی دی بور پسې اخلاصي نو د صد تاسو رسب لکاد دې معاشري اصلاح بسنګ کیږي چې نشاندهیم نه کوي فوله سره مددتم نه کوي په خوا خو به چې چا ډزو کو ډز بندي به چې چا به چې یو ډزو کو داغي به چیرې باقی د چیرې جرمانه لګوله او دا سوال نه پیدا کی چې اوسړي زما خادیر په دې کې چیرې زما لنه او دا پلان کې پکړه ذکر دي الله غواړي چې دا ډز چې دی وته کې دا په ما ډز کې چا ډزو کو سوال نه پیدا کیږي چې څو ډزو کی او قسم نه کېده ته څو ډز کوي او ستا خادي نو ته سوې دی او پسې دواګانې کوي چې شکه مې خیره او کم چیرې خوخلو ول ناروا کانځل وزي ادر پسې کې نه وې ځان له خپل عزت کې په بل خرابې کې یاره په کانځلو باندې لړې ځان نو مهرباني وکړه دا یو لعنت دی بار بار دوی هم کېره دا لعنت دی لعنت دی د خپل بچی کې په خپل لاس موج نه چته بچرې دا ګولې د چاره غم سبب ګرځي د دې هوای پیر نه کېره اجتناب وکړي او موږ دا ټول کړې دا چې کم دې کې موږ په هوای پیر کې څو کونی ول نو خدای شته طلبې کې لکا ضمانت خو وړه خبره ده چې هغه سره به موږ قانوني تقاضې برابرو او د واده خاون به پکې وسره مولوي زکۍ چې داغه په امام باندې کوي که راغړ نه وي نو ولې بډاس کوي او په مور پلار سره ډیوټي ده د مور پلار چې اوسړې د کور نه تماچا یا ټوپک کوړي دا تاسو نه کیږي دا سره ته چې ته ګری د انډیا جنگ لرواني په کاردارو کې دا وته چې بچي مولا مور به خوشاله کیږي پلار به کیږي وای پیرنټ شو یا ور ویډینګ شو د دې نه دغه اجتناب وکړي بالکل دا یو لعنت دی د کرواني کته دې زی چې ته بچی دی یقین شته بیا په کې د خورولو ځای نه د کیروستو بیا په ځمکه چکوله لګې نه مخکې مهرباني وکړه چې دا شي دې واړو دا دومره خوشې نه دی او وای فیرنګ کې دې کې چې چا خاده یې کراغه او په دند او کا وادي نو زموږ د افسرانو ار پی او سی ډی پی او سی د اړیدا حکم دی چې هغه له مخکې نوټس نوټس یې مونږ ته معلوم دی نوټس یې بوتم ورکو خدای نه علاوه ورته چې لري لکه انسان نه ته په خبره نه پوهیږي چې بار بار ته مو وایو ته نه پوهیږي چې په دې معاشره کې بشوره خلک چې دې ښکار شو اخر پسر په وایي ګولې سړې مړ شي پسر نو د یو نقصان ازاله بیا نه پوره کیږي مهرباني وکړئ دې شنه چې وړه لک پر خپل بچو باندې پر خپل معاشره خپشه یقین شاته چې دا ژوند دا ډیر مختصر دی چاته به چته بیماری چاته به جری چا باندې سم مصیبت لګ مې باندې کې لګا وډی خیال ساته تر گا وډی خیال نه ساتي په خوا بچي چته سه شي روانو جن بر روانو جمعه په تقریبا پرلان کو پرلان غزه په پاتې وي د الله کور دی اوس په کې د الله کور شته نه په کې لګا وډی خیال شته نه په کې مری شته نه په کې وړی شته او بس یو غرب دی رکړی او دې کې زیات تر ګناګار کړي دا د مور په کارګرام چې مور په کار کړي دا اخی کې لري د خپل بچو اسلامي کړي چې هغه ته دور نصیحت کوي بار بار یو سړی یو معصوم تاسو سکول کې استاد کې چې تبه سره جوړيږي تبه سره جوړيږي یو معصوم وایي چې په کې صحابي جوړيږي صحابي چې ته جوړيږي هغه بیا تاسو یې ګرځ د جواب هغه ته به مور د صحابه هر شپه کې لري کار واقعیت بیانول دا په ذهن کې دغه صحابي ته کې رضا ته وایم چې را ته مور پلارو سره کې بشتا کړه که سیر ما تخالی دا موبایل لیم کلو
لوکټي مهرباني کوي دیبل بچو هر لک چیرې ته کتاب بلکې بچي ډاس شې نه دي زړه تاریخ شې نه دي ور ویلي شې نه دي د مشر د کشر ادب وته خو یا د مشر د کشر ادب دی وته نه دی خو له وخت ولوم نه ورکړل چې لګ راځل می شي د بیا راځي تاڼي ته رپورټ کې راځي چې وړې تنکړې ما یری چې ډیر نه پرمان دي یری چې داسې دي نو چې رښتو بیا جاړې نو مخ کې چیرې لګا مخ کې پزان خپشراول د بچي بس پزان لا ورخپشراول